صلی علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة أو كما قال عليه السلام. محترم صدر جلسہ اور زمام دلری لری نراتنوں کو ملمانو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. زنن ستاسو پوڑان دے دا علم فا موضوع باندے سما عروضات پیش کول غوارم. محترم اوریدون کو دا علم مانا دا فیجندل لحاظ دولا موفقاو فدی اتفاق دے چه فار مسلمان باندے دومرا علم واصل والفض دی چه دا دی فضری اسرا دا حلال او حرام او دا فاق و مردار فمیز کے تمیز او فرق ولیشی دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد دے طلب العلم فریدتن علی کل مسلم دا علم طلب کول فر مسلمان باندے فرض دی. محترم اوریدون کو علم داسی سیز دے چه دا دی فضری اسرا دا انسان او یوان فمیز کے فرق ولیشی او علم غدا ولد دے دا کم دو چینا چا دم علیہ السلام مسجد الملائکہ جوڑ شو او علم غدا ولد دے دا کم دو چینا چا مخلوق دا خلیق او عبد معبود سرا نزدکی گی دا اللہ تعالی ارشاد دے قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر الالباب. یعنی علم والو حکم خلق سچ علم نشتا حائز کلهم نشی برابر کے دے. دا حضرت یو حدیث کی راغلی دی چی یو سڑے دا علم لار اختار کری اللہ تعالیٰ دا دفاع دا جنت لار آسانوی او یو حدیث کی رازی چی دا علم فضیف عبادت کا ان کو باندے دا سی دے لکا چی دا سبک میں فضیف تمام استورو باندے دے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمان دے ردینا قسمت الجبار فینا لنا علم وللجہار مال. یعنی مونگ دا اللہ تعالیٰ فجور کے شوی تقدیر باندی رازیو چی دا مونگ دفار علم کرے دے او دا جاہلانو دفار مار. دا شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ قول دے برودا من علم گیر استوار کا علمت رسان بدار القرار لارشد علم لمن مضبوطا ونسا زکا چی دا علم بتا جنت ترسوی. اخیر کی میں فجبہ دا دعا دا چا اللہ تعالیٰ مونگ تا علم نفی و نصیب کری او دا دین دا محنت دفار مونگ قبول کری. آمین وما علینا الا البلاغ المبین.